السلام علیکم. ما د مودې وخت کې مونږ خپلو ملګرو سره جیل سیف الملوک ته روان یو او دا زمونږ ملګري دي، حسین دی، نورمالک دی، توصیف ګل الله دی او مخکې محفوظ او رمیز روان دي. مونږ ټرای کوو چې مونږ څونه وخت کې هلته کې رسو. زمونږ نن موسم ډېر ښکلی و چې هایکینګ وکړو. تاسو کتلی شئ ډېر ښکلی لوکیشن دی او ډېر مزیناک ځای دی. دا زموږ نورمالک بای دی، دوی سلفیانو ډېر شوق لري، هر ټایم سلفي وباسي. او مونږ یو 10 منټ مزل کولو نه پس تاسو دا نظاره کتلی شئ او مونږ سره اوسئ چې تاسو هم وګورئ چې زموږ سفر هغه ځای پورې څنګه تېرېږي. دا فیصله وکړه چې موږ خپله هایکینګ وکړو او د هایکینګ نه مزه واخلو. نو چې موږ دا هایکینګ پوره کولی شو او که نه اپډیټ دا دی چې موږ نیمه ګنټه مزل وکړو خو ډېر زیات ستړي وو. حسنین او رمیز خو ډېر لرې پاتې شول او موږ بیا هم خپل کوشش جاري ساتلی، ګورو چې کوم ځای پورې ورسېدی شو. تقریبا 3 کیلومتره مزل وکړو. نه پس دا زموږ ملګري ستړي شوي دي، دمه کوو جوس او وغیره ورته څښو او انشاءالله بیا خپل مزل جاري ساتو. لاره کې موږ سره تبلیغیان میلاو شول. دا تبلیغیان ملګري د انډونیشیا نه راغلي دي او اوس په ټول مزل انشاءالله په برکت سره په یو ځای کوو او موږ آرام نه پس بیا روان شو. څنګه چې ملګرو تاسو کتلی شئ مونږ هغه ځای نه لاندې نه دې ته رالو او ټریک ډېر سخت دی خو زمونږ ملګري حوصله نه بیلي او انشاءالله نور مونږ ته نیمه ګنټه مزل پاتې دی. نیمه ګنټه کې به انشاءالله مونږ بس رسېدو والی یو. دا هغه ځای چې دی دغه زمونږ ډیسټینیشن دی، دې نه غاړه جیل سیف الملوک دی. نو بس نور انشاءالله نیمه ګنټه مزل دی او ډېر ښکلی موسم دی، کله باران شي کله نور روخیږي او دا دنګ دنګ غرونه یې کتلی شئ. ډېره ګرانه لاره ده او اسان کار نه دی. زما ټوله دا مشوره ده چې کمزوري زړه والا دی دلته دا ټرای هېڅکله نه کوي، ځکه چې دا خلک وایي 3 ګنټو لاره ده خو دا همواره لاره نه ده. دا به تاسو چړی کې ځئ نو دا کم از کم د 6 ګنټو لاره چې پیدل ځئ. نو زما ټولو ته مشوره دا ده تاسو جیل سیف الملوک ته ځئ نو کله هم دا ټرای مه کوئ چې همداسې راشئ، ځان ته جیپ کوئ او جیپ کې راځئ، نو به ډېر ښه غورځېږي. تشي بس آلموست را رسېدی والی یو او دا ډېر ګران سفر و. تاسو دا کتلی شئ ډېر سټریپ ختلو او ډېر ډینجرس روډ دی. تاسو هېڅکله ټرای مه کوئ چې دې ته پیدل راشئ. 3 ګنټې ډېر محنت او مشقت نه پس مونږ را رسېدو والی. ډېر زیات ښکلي غرونه دي او نری نری باران ورېږي او ډېر ښکلی موسم دی. فاینلی 3 ګنټو ډېر محنت او ډېر حوصلې سره مزل کولو نه پس مونږ خپل ډیسټینیشن ته ورسېدو، جیل سیف الملوک. ډېر ښکلې نظاره ده.